জনাবি মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ দা আরাম জেদে হুজুর আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম চকমজমক মুবারক বানি তশরীফ ফরমা দে আব্দুল্লাহ ইবনে মাসউদ তাপুস কে ইয়া রাসূলুল্লাহ تشریف فرمائی دا غزمک اللہ رب العالمین تا سمر گران دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام تبسم کللو حضور علیہ السلام جواب ورن کللو رنگ مبارک تغیر شلو داغے نباد میں حضور علیہ السلام فرمائی اے عبداللہ بن مسعود جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغے اور آتے او فرمائیل چے اے دا اللہ حبیبا کمزم کا باندی چت قدم کی دی اغزم کا دا عرش مولانا اللہ تا محترم دا اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاء من الله نور وكتاب مبين قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله اللهم صل وسلم على النبي الامين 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 واجب القدر ديرو محترم ومعزز ملمنو عوددي جامعي د شاوخوا گوانډینو عوامو خواسو الله رب العزت ستاسو زمونږ د ټولو دا کال د آخري جمعې چې مونږ او تاسې الله جل جلاله په خپل قدرت او فضل سره دے ترا اور سولو داد اللہ جل جلالہ کرم و احسان و فضل اللہ رب العالمین غواڑو چ خدے پاک در روانی عظیم مبارکی معظم میش دی داغی صحیح حق ادا کول توفیق اللہ منگو تا سے ٹولو تا نصیبہ و گرزئی عزیزانو مامخ کی جمعہ باندھے دا سرداری کونین امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
د سیرت طیبه مبارکا واقعات تاسو دړاندې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه مبارک باغه باندې زمنګ واقعا ولاړوا او دامیم در سره وعده کړی و چې ان شاء الله را روانې جمعې ته به د رمضان المبارک د هغې په عظمت د رمضان المبارک د هغې په شان به ان شاء الله ما تاسو ته ویلي وو چې څه بیان بم کو. الحمدللہ تاسو راغلی یو خدای پاک دې ما په خپل وعده کې صادق کی چې او ما غرنګي چې سم ویلي چې هغه سي بیان وکم او خداوند متعال دې زمونږ او د تاسو دغه بیان وعظ او نصیحت دا خطبه د جمعې دا دې الله ما ګناهګار ته اول او تاسو نیکانو عامو سامعینو اوریدونکو ته ثانیاً دې ټولو ته الله د خیر او د برکت ذریعہ وګرځي. ورونو حضور علیہ الصلات والسلام مونږ ته د ژوند ټوله نقشه ښودلې ده. ژوند څنګه تیرول پکار دي، ګاونډي سره څنګه، مور او پلار سره څنګه، رور او خوریی سره څنګه، وراره او د ترزوی سره څنګه، حکومت سره څنګه، قریبو ګاونډیانو سره څنګه او بعیدو سره څنګه او عام مسلمانانو سره ژوند څنګه تیرول پکار دي، موږ ته ټوله نقشه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته ایښودې ده. خدای دې موږ او تاسې یو د سترګو رف قدریم د خپل محبوب د سنتو نه الله موږ بل طرف ته نه بوزي. او خوند او لذت مې د حضور علیه السلام په سنتو کې دی. د جهان ټولې طریقې چې چاڼ کوي عزیزانو سکون پکې نشته. ما د بوریده رضی الله عنه واقعه مخکې جمعه باندې ستاسو وړاندې پیش کړه. بوریده رضی الله عنه یو واقعه ددې بلم راځي. یو ځل مدینې طیبه کې مې د حضور علیه الصلات والسلام سره یو مجلس کې ناست. د کلي هر سړی بدماش او د کلي هر سړی د زور او قوت والا سړی پیژني. هلکه دا بوریده نه دی یو بل ته وایي، وایي نه، یو وایي دا خو بوریده نه دی، بل وایي هلکه دا خو ماته بوریده ښکاري رضی الله عنه. دواړو ملګرو خپلو کې سره دا خبره اړوله راړوله، آیا بوریده دی او که نه دی. دا کس راغی و داسې ښه ورته راښکته شو او د بوریده رضی الله عنه په سر باندې یو رومال پروت و، نو روغ غوندې دا صادر دی چې داسې کو داسې ورته ولیدل. ورته وایي ته بوریده یې که نه، هغې داسې ورته بر ولیدل، ورته فرمایي ما ته کوم بوریده وی. وایي هغه د مدینې په ځمکه باندې بدماش او د ډېر قوت والا کس ته داسې ورته ولیدل، وایي خطا شولي زه بوریده غلام د جناب محمد رسول الله ما. بے ورته وی اے دا الله بندا ته خو بچ پلار روان وی ستا پلار روان ځان پسې قدم نږدې پرېښودلو نه وبوریدا اوس چې پر ځمکه باندې ناست دي لاندې ګوري، یا خو به ستا خوله د قهر او د غصې نه نرمه خبره نه کوله، وبوریده نن دې په سترګو باندې آثار د جړا او د خفګان ګورم. بس موږ در سره مخامخ شو یا جاړې او خفه یې څه وجه ده. بوریده رضی الله تعالی عنه مبارک وته فرمایل وای والله العظیم ما به الله په ورځ د قیمت باندې را پاسي، ما ته به الله وی او بوریده وایا
سترگی ما در کڑے وین زبویم آو رب العالمین سترگستا پا امر باندی ما تملوئی اللہ بوی تا قتل کولے شکنا زبویم ما قتل کولو بے برات ویتا تو غبون ما در کڑو زبویم آو ویتا اوری دل کولے شکنا زبویم آو بیا برات او اخپی ما در کڑوی تو پتلل تا کولے شکنا زبویم آو رب العالمین ما پتلل کڑی دی ویدا ٹول پڑا تا اللہ پاک وی بے برات وی چی اے بوریدا زمکد چاو نزب ورتم چی اللہ زمکد ستاو بے برات وی چی اسمان دا چاو زب ورتم ایم اسمان دستاو بیا برات وی تچا پیدا کرے وی زب ورتم ایم تا پیدا کرے وما نما تبوی چی عجیب سرے غد ما در کرلو سترگی ما در کرلے لاسون ما در کرل خپی ما در کرلی زمگ زماو اسمان زماو او تاب ور باندی خپل روب قائم اولو پس مکا بچت للی تاب ماتن لی دل تاب ویل چٹو الخلق دی مات گوری نو جڑا پا دی رازی چی زمان خوٹو التصور دی رسول اللہ دی ملاقات نولان دی داو چٹو الخلق دی مات گوری او پٹو الخلق دی زمان روب او دب دبوی لیکن مانا با اللہ تا پوسو کی نزو جارم پا اغی زمان باندی چی کم زمان تصورو اوس ما تا اغا وخر آیا چی نو خندا اغا خلکی او خندا اغا زڑکی چا اغا خوش آلی عبدالرحمن باباوی خوب خندا ببی غمی کی گی رحمان چی پزڑی دیار غمی سب خوب سب خندا کا ما تا اوس دیو لی ما شقی پی کر را پرے ہوتے چا اغا اللہ جل جلال ہوتی نو برے دا اد خندا او دا خیز قدمون وقت او زمانہ لارا عزیزانو برے دا خو اما کا برے دا او دا انقلاب پکے والے را گئے انقلاب پکے ذکر آگئے چا دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے صحبت شو نو دا صحبت برکت داو چیا با برے دا پلار باندے چا قدم اغسطل نطاب اویل چا زمان پا قدم شاہ تا بل سرے قدم کین دی پا یوڑے روب او دب دب بروانو یا خو اگا بریدہ دے چا دے رسول اللہ پا دربار کی پا خپل نم باندی شرمی گی وہ ایزو غلان دے رسول اللہ عزیزانو یا خود آگا خلقو چا دنیا کے ور باندی چا مشری نکولا او یا اگا خلقو چا دے تمام انسانیت قائدین او مشران اللہ منتخب کر تولو الحمدللہ دا صحبت او برکت دا مجلس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تاستے واقعہ بیان کرے واؤ پدے میں در تپریخوں میں چھو حضور علیہ السلام اوخ مبارک راغلا آو دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ عزیزانو دا ابو ایوب انصاری کورتا دا دی اوخ راتلل سمت لبو سو جوا پدے بانے مخویوں میں انشاءاللہ العزیز چھے دے حضور علیہ السلام اوخا بل مکان تا نتلا او پا بلا اڈبان دے تشریف فرما نشوا سو جواب دو جو علماء ذکر کی یو دے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اگر طرف اسے ذکر کوم چھے دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مینہ نورم سیواشی مدنی طیبینا چکلا قابل روانی شوی دا قبا پا طرف باندی نو ہر چا بسار نخپل اخ زیب او زینت او سنگار بے ورطا برابر کو او دوی مدنی منوری دا کرین بروان شو او مسجد قبا تا بیزانون او رسول اللہ دی منگو تا سے بار بار مسجد قبا تا حاضری مو دی اللہ نصیبو گردے میری محبت سر ہوئی اللہ زمن کال بکال مسجد قبا کی اللہ منزون نصیب کی یا اللہ دخپل محبوب حق جماعتا چکم جماعتا بمی آقای نامدار فخری موجودات جنابی محمد الرسول اللہ تشریف آوری کولا و فرمائیل بے چسک دی جماعت تراغلل کور کی او دسکو او پا دی جماعت کی منعکو دعا دو عمری ثواب بملاوی گی یا اللہ دا دغی عمری ثواب مبار بار نصیب
حضور علیہ الصلات والسلام مبارک دی جمعات کیو نو سور لسور زبا خلق ورتلل داس صحابہ ورتل چنن نبی علیہ السلام را روانی گی یا بنند نبی علیہ السلام معمول سی صحابہ برال عزیزان دا سطر مسئلہ دمنا نوا پدغی دور او زمانہ کی زنانہ باور سروی ما شمانی جنکی باور سروی زنانہ با یو طرف تواقی وی ناستی باوی آگوی با پدی سوچ او فکر کیو دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ مبارک زنانہ بیمارا وا ور سردہ چی کمزور ہم و دا صحتنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بجسار راواتلو نو خپل کور والا مبارک تب او فرمائل چی زمزمہ خباور منشی زکا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا محبت او دا منی دا سے فرزوانی اولان دکی گی خوزبیاهم غارو دا اللہ رب العالمین تا دعا کوا دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ خز مبارک با دعا اکڑا قافلی براغلی دا قائنام دار جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مختبر آلے حضور علیہ السلام با او فرمائل تاسل عرشید آزما اخا اللہ رب العالمین ورت امر کرے دا کمزید سملاس دو چردہ چی زما او خسم لاستا اغزیب زماوی زب علت تشریف فرمائی ما عزیزان دا ابو ایوب انصاری کورتو خراغلا وجسوا ابو ایوب انصاری زنانو تا دا مدینی زنان رال ورتوی اے دا ابو ایوب انصاری تبرا دا کم عمل دی کڑیو چا رب العالمین ستاس کورتا رحمتا للعالمین راوستلو دا خو آغا شخصیت تے چا دا مدینی منوری وڑی جنکی دا مدینی منوری نو جوانان بڑاگان دا دیر عمر خاوندان زنانا طولو دا تران ویلا فلعل بدر علینا من سنیت الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی داخو ارچاوے لی دی چی اللہ من باندی واجب دی چستا شکری ادا کو ود ابو ایوب انصاری خزی تاسی کرا دا حضور علیہ الصلات والسلام اخ مبارک سنگراغ للا اغیورتا او فرمائیل وی نور بدر تزسوے ما چکل آقائی نامدار فخری موجودات رحمتا للعالمین مدمکی مکرمین راروان شلو نمائیو خوب اولی دلو عزیزان گوری اس مائیو خوب اولی دلو اگا خوب گورم من چد مکی مکرمی دخوان اسپوگ میرا روان دا او دا اسپوگ می کلا یو زیبان ادریگی لان دی خلق رناش دی اسپوگ مینا آواز را روان دے چی سوگ ور تلان دین آواز دا سلام کی داغی زین جواب رازی وی ما دا خوب اولی دلو پل خاون تلگی ما چی اے زما خاوندان خوب گورم او پا خوب کی دارا ترازی چی دمکی مکرمین اس پگمی را روان دا خوجی سمر زمن کور ترانیز دیکھی گی نو دا اس پگمی رنا نورم سیوا کی گی دا سی و عجیب اس پگمی دا سمرانیز دیکھی گی رنا سیوا کی گی خو پلا را باندی ادری گی نما تابو ایوب انصاری وی ادرے گا زور زمدلت یہودی عالم دیں اغیطلار ورتکینا سورتوی اید اللہ بندہ اید موسیٰ علیہ السلام اید عیسیٰ علیہ السلام دباند نازل شوی کتاب تورات و انجیل عالمہ دتورات و انجیل عالمہ
زما تبر بیگا خوب لی دلے دیں او سا عجیب انداز دا خوب دے ورطوی خوب بیان کا ورطوی خوب میں دا دے کہ دا مکی مکرمی دا غرون نے اس پوک میں راہ کار شلا او اغس پوک میں پزیز ایب ادری دلا انتر دی چیز منکور تراغ للا دے عالم پا جڑا بان شروک للا سترگو بان دی اوخ کے رالی ورطوی اے دا اللہ بندہ مبارک دیشا اغا پیغمبر جنابی محمد الرسول اللہ اب استا کور ترازی تمام خلق بے انتظار کی ورطوی دا ادریگی ادریگی ولے وید نبی علیہ السلام بدری استقبالیانی کی یا وی استقبال بے دا امی معبد پکور کی گی امی معبد بور سرا وی دیس خبری اوری دلی دی وی اغا خبری دا امی معبد دی منگ تا تورات کے راغلی دی چھ دی پلارا باندے رازی یو گڑ بکور کی با دی نبی علیہ السلام علتا آرام جسی علتا با انتظام دا خوراک ورطوشی اغی کی با یو تان دا چلی اللہ پا پیو باندے راولی بیا با دا اغی کور زنانا دا اغی نام با امی معبد وی اغا با پدی پیغمبر باند ایمان روڑی نو دا واقعا مونگ تا تورات کشتا دے مبارک دشا خدا خبر ارچا تا مکوا دا ابو ایب انصاری خزی تا نوری خزی ہوئی تا پا دی بارک اس شکریہ ادا کرے دا دا ابو ایب انصاری خزا ورطا پا جڑا شلا وی واللہ العظیم چکل ما دا خوب لی دلے دے ما دا اغی ورزینا چی پا دی خلبان دی رو جنی ولے دا دورزی برو جو ما خوما دشپی کلم پا ملخیٹ باندے کلاو تو عام خوڑلین دے ویچ ما تب کلتو عام راغے ما تب چی کلتو عام بچو کی خودلو ما باوین چی اے زنانا اے دا ابو ایب انصاری تبرا زانت دے گورا تب ملخی تروٹی خوری او جناب محمد الرسول اللہ یا بے روٹی خوللی آنا ما بد زان تو عام لرکللو ما یو پیر نوالا دبل پیر پورے چی میں آقای نامدار مسجد قبا ترا او رسیدو یو افت آغوا او دا مسجد قبانا سوار لسم اورز یا سل رشتم اورز بعد مدینی منوری زمان کورتا حضور تشریف روڑو تردیو رزی پوری ما پا ملخیٹا روٹین و قللے او دو رزی با خام خواد اللہ پا دربار گی روجو ما طولوی الحمدللہ داخوی لہ آقای نامدار لیدلے ندے او دمین او محبت روجی وردنیسی او چا آقای نامدار او گوری حال بے سیرنو حضور علیہ السلام و سلام میرا آگے ابو ایب انصاری تخلق مبارکینی ورکللے ورطوی ابو ایب انصاری مبارک دیشا ابو ایب انصاری کورتلا علماء دسیرت فرمائی ابو ایب انصاری بی بی تاواز کی اے بی بی حضور علیہ السلام مبارک دبا من اختیار ورکو دٹول کورا دٹول کور اختیار دا کئی نامدار پلاس کی بورکو دو حضور علیہ السلام خو خدا چلان دی حصہ کی اسی گی دی مکان او کبر اسی دی مکان کی اسی گی دا ابو ایوب انصاری جو کوٹی وی اولان دی او بلا بان دی دو حضور علیہ السلام خو خدا چی برا اسی گی او کلان دی اسی گی حضور علیہ السلام دا چلان دی ورد او فرمائی و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تول مکان دستا او اینا بس یو کوٹا کی تاسی اسی گی برا لان دی با منگ اسی گی حضور علیہ السلام تا ابو ایوب انصاری وی دیر خدا ستا خو خدا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس نبی علیہ السلام لان دی اسی دلو شپر آگلا عزیزانو شپر آگلا ابو ایوب انصاری تا خزا ہوئی چی خاوندہ ہوئی آن وی پا دی اسمگا باندی خو موتا تا چا اللہ کم انعام او کم احسان را باندی او فرمائی لو موتا خود دی احسان شکریہ ادا نکڑا وی ولی وی عجیب دادا اگا مخ چی پی اللہ مہین دے اگا مخ
چې جهان کائنات ور باندې مئین دي هغه دې لاندې حصہ کې وي او موت د کوټې بره حصہ باندې وو هغه عقل نه مئی. ابو ایوب انصاری ورته وایي سو بدا خوش پلا نبی علیہ السلام ستړی دی که را پاسو مایا چې بره راشه نو بیا که وردم چې بره راشه د خوب نه وځي خو زه ښځې د جمی شپه ده یخني ده پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته به سار داسې وفرمایو چې بس موږ در نه دی کور نه ځو او یا د الله د حصه موږ ته راکه او بره دستا شو. دې دوران کې وایي موږ د اوبو یو لوښی خود دلته د الله رب العالمین امتحان ته ګوره لاندې د حضور علیہ الصلات والسلام د اوسېدو ځای دی بره دلته یو لوښی د اوبو پروت دی. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ خزور تو فرمائے اے خاوندا حضور علیہ الصلات والسلام لاند دی دے نبی علیہ الصلات والسلام بستر مبارک آگے طرف تفرتا دا د کوٹی پدی طرف کی نبی علیہ الصلات والسلام تشریف فرما دے موتا بد کوٹی دی طرف تراشو پدی طرف باندی بزرا زنا وی ابو ایوب انصاری ما پس را روان شو تیره دا شپه دا درنا درک لگینا وی ناگهانا دا ابو ایوب انصاری خپ مبارکا دی لوخی سر او لگی دا او دا لوخی نا ټول اوب تل شلی وی ما ورته ویلی چې اے خاوندا لاندې آقای نامدار دی دا اوب موږ په سبا باندې را بندې کو وای ما په منډه باندې د ابو ایوب انصاری ښځه وایي ما د ځان شړۍ راواغستله او د اوبو مخې ته مې واچوله د جناب رسول الله په طرف باندې چې کومې اوبه روانې وي ما په دې شړۍ باندې را بندې کړلې شړۍ چې ما خاوند به اغوستله من به پکې شپه تېروله هغه شړۍ خو اوبو لمده کړله شپه راغلله د جمی شپه ده ما ته خاوند وایي اے بی بی ځان د پټولو د پاره څه شته دی که نه بی ورته وفرمایل وخاونده هغه شړۍ چې ما تا اغوستله هغې باندې مې د نبی علیه الصلات والسلام نه اوبه بندې کړلې چې لاندې اوبه لاړې نه شي شپه تېره شولا دواړه ښځه او خاوند ولاړ دي د رب العالمین حمد و ثنا وي سار مې نبی علیه الصلاة والسلام ته جبرائیل علیه الصلاة والسلام راغې ورته وایي اے د الله حبیب ابو ایوب انصاری ته او د ابو ایوب انصاری ښځې ته الله رب العالمین د بخنې زیری را ولیږلو او ورته ووایه چې کوم شپه تاسو بېګا زد زما د جانان په مینه او محبت کې په ویښه باندې تېره کړې ده اے ابو ایوب انصاری او اے د ابو ایوب انصاری ټبرا ورځ د قیامت باندې خلق به ولاړي تاسې باندې با رب العالمین د ستر یو خیمه راښکته کي خلق به تپوس کوي چې دا خیمه کې څوک ولاړ دي ورته وایي په دې کې د ابو ایوب انصاری بی بی او داغه بچی او هغه ولاړ دی ولی ولاړ دی وای ځکه چې دوی ړومبۍ شپه د نبی علیه السلام په محبت کې د یخنۍ د وجې نه په ولاړه تېره کړې ده سار چې ابو ایوب انصاری راغې ورته وایي یا رسول الله یا حبیب الله یا شفیع المذنبین اے د الله حبیبا مونږ ته اجازه راکا دا د کور شلو یو کاغذ راواغستلو ورته وایي دا کاغذ والا حضور علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي دا د چا کاغذ دی ورته وایي یا رسول الله خپلې مطالعه کا نبی علیه الصلاة والسلام علی شیر خدا ته وایي اے علی خط اولالا علی صاحب راغې ورته وایي اے د الله حبیبا دا خط خود یو کال نه دی دا خط خود سوونو کال وړاندې خط دی وای دې باندې څه لیکلی دي وای په دې خط باندې لیکلی دي چې زه حتبا اقرار کوم د دې خبرې چې دا مکان ما آخر زمانه پیغمبر جناب محمد رسول الله تا
اغسته ده او وقت پار ما وقف کرده ده پدی مکان کی ده نبی علیہ الصلات والسلام سرا ده هیچا کارم نشتا الک دا خط خطبہ او پا ده عیسی علیہ الصلات والسلام ده دین والا یا داغی عقیدی والا باچا یا بعض علماء وی چه دا پا فطری دین باندی او باچاو بہر حال چه هر سوگو داراغ مدینه منوره تا او دی سر بخپل پا سفر کی عالمان گرزیدل اللہ دی منگو تاسی دا عالمان دا سفر مرگری او گرزی ورون علماء سر امینه کوی دا علماء مثال دا یاد ساتی گوری زبار بار دا خبرکم دا دا عطر دو دکان دی تک دا تجار تجارت پیشه انسان بتالا دا تجارت چلو نخی او عالم نے او دا سی تجارت بانی دی را اڑی چه اغسطا پا تصور که نئی دای سوداگانی در باندی که جستا پا ذین که نئی اللہ علی زمان صحبت دو علماء سر پیدا کی رتبہ باچا راغی مدینی منوری تا اس خط تلالم عزیزانو دل دچراغی رتبہ سر اخپل قافلہ کی سل علماء دی تورات او دی انجل علماء دی ورسر دل دیش پر آغلا رتبہ ورتوی دی اخپلو کسانو دچالک ما یو خوب اولی دلو علماء ویس خوب دلی دلی وی جی ما یو داس خوب کری دلو چه پدی زیبان دی دا سوار لسم سپگمائی راغلا او دا طول فیضائی سپین اکلا داس خوب خمانو لی دلی اگه ورطاوی چه تابیر منگ دوار در کو کلک انتظار دم را تراکیه چه من کتابو نو گوری وی نه کتابو گوری نا گهان تورات راوارا ولو ورطاوی اے عطب باچان خبر دا سی ندان دا آخر زمانی پیغمبران چی کل دمکی خلق را تنگ کی دمکی خلقی حجرت دا مجبور کی ترون بے مخالف شی خاندان بے مخالف شی دمکی دنن و بہر بے خلق مخالف شی تول خلق بددی پیغمبر خلافی او دا پیغمبر بان داغی زین را تنگ شراروان بشی را بشی مسجد قبا تا علتا دا قجور یوکل ہے دی علتا بد جماعت بنیت کی دی داغی نباد بدا پیغمبر را روان شی دا اغی پیغمبر دا پارا رب العالمین دا دی مکان انتخاب کرے دی دا مکان دا اغی پیغمبر دی عطبہ ورطوی خبر دا دا دی دیز مکی مالک سوک دی یو کسور تراغی وی دا زما پتے دی زما زمکا دا وی دا خرسے نا اگر وردی باچا بتا بس زمکی خرسے خودول زمکا مستاد کردی را کردی پکی وی نا خیمتی ویا نگا مکان عطبہ باچا واقع استلو علماء اولی کلی پا اگر وقتی سلور سو دینارا دا خیمت اولا گولو دا کور واقع استلو عطبہ دی یہود علماء تو ایراشی کینے دلتا اولی گئی دا خط زمان دا خوانا خطی اولی کلو چه دا کور ما چه دا سمر زمکا واغستا دا دا آخر زمانی دا پیغمبر دا پارا ما واغستا ما اغتا او بخلا پا دی کور کی چه زمان بعد پا دی پتی بانی دا چام حکومت رازی زمان دا مرگ نباد نو دا خط با آغا دا اغینا بل مرگری تا انتقالی دا اغینا بے بل تا انتقالی چه دا خط جناب رسول اللہ تا ارسی گی یا رسول اللہ دا خو آغا خط تے عزیزانو عطبہ دا جناب رسول اللہ دا پارا زمکا واغستا او دا طبع عطبہ نا طبع باچا طبع نامیوا زمانوں کی غلطی رانا ناغلا طبع نامیوا دے طبع باچا دا قزمکا چکل واغستا نبی دا خط اولی کلو علی سے ورتوی دا خو آغا خط تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ علماء سیرت ابن حشام لکلی دی چی پیغمبر علیہ السلام اللہ خلق تخی چی زخپل پیغمبر دا چا امسایا جوڑاول نگوارم زمان نبی حجرت پخپل اوخو کو زمان نبی مدینه منوره ته پخپل او خراغه زما نبی په پخپل کور کې اوسیږي نو ابو ایوب انصاری ورته وای چې یا رسول الله دا خو موږ ستاسو کور څوکیدارانو زماني کو د نیکنه بعد می پلارو د پلار نزیب یا رسول الله خپل امانت دیواله
عزیزانو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ می جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا خپل خط اوالا کو خپل مکان اوالا کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلتا تشریف فرماؤ یوش پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہر تشریف آوری اکڑلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہر را رہے شپدا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام عادت طیبہ مبارکہ داو چھے دا مخصن منظر بعد بندر آواتلو پدے شپا باندے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام علی سے ابتوئی اے دا کاکا زویا رازا چھے دا سے بہر اوزو علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارکوئی زمد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر بہر را آواتلو عزیزانو مدینہ منورہ دا اللہ دے منگو تاسی مدینہ منورہ تا بوت لے کیوئے آمین دا مدینہ منورہ زمکا قسم بخوری دا دا جنتون بہتر دا حاجی محمد امین رحمہ اللہ فرمائی جنتون نمی خوخا مدینہ دا جنتون نمی خوخا مدینہ دا دا دیخ پل عقیدین قربان ربا مدینہ منورہ دا جنتون اعلی دا جنتون کے خیست دی مدینی منوری دا وجن خیست دی جنتون تک رب العالمین خکلا ور بخلی دا دا مدینی منوری دا برکتا زکا چی مدینی منورم دا آقای نامدار فخر موجودات جنابی محمد رسول اللہ دا آرام زیدے حضور علیہ الصلوۃ والسلام چکم از مکا مبارک بانی تشریف فرما دے عبداللہ ابن مسعود تپوس کے یا رسول اللہ کم از مکا باندی جت تشریف فرمائی دا غزم کا اللہ رب العالمین تسمر گران دا حضور علیہ السلام والسلام تبسم اکڑلو حضور علیہ السلام جواب ورنکڑلو رنگ مبارک تغییر شلو داغین آباد میں حضور علیہ السلام فرمائی اے عبداللہ بن مسعود جبرائیل علیہ السلام و السلام راغے اور آتے او فرمائی چھ اے دا اللہ حبیبا کم ازم کا باندی چھ تقدم کی دی اغزم کا دا عرش مولان اللہ تا محترم دا کم ازم کا باندی چھ تقدم کی دی داغی خورا داغیز مکی خوشبوئی پا اللہ بانی تا عرشنم دیر محترم دا معظم دا یا عبداللہ بن مسعود عرش تک عزت ملاو دے دادا جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا برکت ملاو دے حضور مبارک میں او فرمائل ویرازا علی چی بہر لا شد مدینی پا دیز مکہ باندیو گرزو یو شاعر وی مدینی منوری دا ہر وقت فضا پا خپل خپل زیبانی محترم دا واللہ کنی مشفقی ور ترا اوت لے وزان ترا روانی دا مدینی منوری فضا بتا تا وی خان دی بدر تا غال بدر کئی مین بدر سرکی او کدا سہر دا دی اشراق وقت کی ور ترا روانی دا مدینی اسمک بدر تا خان دی غیق بدر کئی لکہ دا محتاج مور چھے مور محتاج شی دا بچی دا مین ورکولو دا پارا او بچی تا مین ورکینو دی غیقی تیرانی از دیکی دا مدینی خورا انسان زان ترانی از دیکی اللہ دی منگو تاسی دا مدینی منوری سر مین و محبت پیدا کی وی آمین یا اللہ دا مدینی منوری سر مین و محبت پیدا کی خدا یا دا بیادب زلون اللہ زمان زلون پا امان کی علی سے وی زی راوی سلم و سرگر زیدلم نبی علیہ السلام داسی ہو طرف تشو سپوگمی پرقیدلا و زی نبی علیہ السلام دلا سے انی علم کین علم آیا ما توی اید کاکا زویا اید کاکا زویا دا اغ خور دا چھ رب العالمین ما تا اختیار راکو چھ اے زمان محبوبا کم از مکہ دی خوخ دا ما ورت او فرمائل یا اللہ تا انتخابو کا یا اللہ ما تا علم نشتا دے خدایا
کما خور چستا خو خوی یا اللہ زما خو خدا نو رب العالمین ما تا دغزم کو خودلا چه اے زما حبیبا مدینی تلال شا مدینی اسم کاللاوی زما خو خدا سوک چه مدینی منوری سرمین کئی واللہ داد رب العالمین سرمین دا سوک چه دا اللہ رب العالمین دا محبوب سرا منک والغاری دادی وی چه ما تا مدین منورا دا ارسن بہتر دا امام مالک رحمت اللہ علیہ مبارک میں اوزل را روان دے مخیط لڑم را گئے امام مالک رحمت اللہ علیہ تھی زاننے و طرف تکڑو لو آغا لڑم را گئے او دی امام مالک رحمت اللہ علیہ نستوڑی توردن نشلو امام مالک رحمت اللہ علیہ دی نستوڑی کی داسی انی ولو شاگردی خاص ورط را گئے ورطوی ہے زمان استادا اے امام المدینہ مالے راک زبے مردار کما آقا انام داروت افرمائل اے دا اللہ بندہ دا لڑم خدا می خوری لڑم ندے واللہ دا بھی دا جناب محمد الرسول اللہ دے کسی لڑم دے ما تا حیار عزیزی خوڑ لے نیما و دا اللہ بندہ تالا خوی چک در لگو لین دے امام مالک قرآن دی دے شاگرد ور پسی روان دے سڑیر مزلی اکڑلو یوزے کی دا ابو ڈن دے امام مالک رحمت اللہ لے ور توی اے دا اللہ بندہ دی خواشا دا لڑمی دا سی اونی ولو چکلے دا سی نی ولو پا دیزے باندی ور تا نیش خخ کڑلو امام مالک رحمت اللہ لے وی زتا خپل عادت اکڑلو زدرن ناراض نیما لڑمی واغست دیو بودی غاری تیو غرزولو ورطوی ما تا دی قتل خنخ کاریگی زکد مدینی منوری دی جانان دی کلی لڑمی خیر دیز دی درد مندی ما خوبتا می درد پرزو کیگی نا ویچ کل دا لڑم اغرزی دلو دغ سڑے ہوئی وی ما ورطلی دلو چی دا لڑم اپر سی دلو ام دغزے کی مردار شو وی ما تا امام مالک رحمت اللہ لے افرمائل چھو دا اللہ بندہ دیتا خمر قسم اللہ لی کلیو خویچ موتا پا مدینہ منور کی لڑم مردار کرے ندے داد مدینی ازم کدامات حیاء رازی امام مالک رحمت اللہ لے دشبی شاگرد ادھرے حضور علیہ السلام و سلام ورتخو کراغے ورتوی بچی اپاسا ویدہ طالب ویزی دلاس انی علماء دی امام مالک رحمت اللہ لے کور تلاڑو وی ما تے خوب کی افرمائل چھے اے بچڑیا امام مالک لڑم خوڑ لے دے زی تپوس تراغ لما امام مالک رحمت اللہ لے تے دروازہ اوہلا دا طالب ویز خوب گورما چھے جناب رسول اللہ مبارک اڑان دی دے امام مالک تے افرمائل و امام مالکا او امام المدینہ لڑم خوڑ لیں ما تزیدی خواہ کا وی امام مالک رحمت اللہ لے و تو فرمائل وفیدہ کا ابی و امی یا رسول اللہ درد من نیمان بدن میں درد نکی یا رسول اللہ پتا خفیما تا سمر تکلیف اکڑلو وی نبی علیہ السلام میں دے امام مالک نبز اونی ولو آغزے ور تدم کڑلو سار چی امام مالک را آگئی وی زب درس کی ناستی ما طالبان احادیث اوری زی امام مالک تا گورا ما امام مالک ما تا پخل باندی لاس کی خودلو بیا بیچ ما تا اولی دل ما تا پخل لاس کی خودلو لگ سات پسا پیرٹ خلاشو طالبان خوار شلو ما تو اے بچڑیا دو خوب رازو نچاتم وایا عجیب خبر دا طالب خوب بولی دلو امام مالک رحمت اللہ علیہ ورطوی بچیا دو خوب رازو نچاتم وایا داد مدینی دا زمک احترام کئی داد مدینی دا خور احترام کئی نبی علیہ السلام میں فرمائی آیت الایمانی حب الانصار دا مدینی دا مومنان سرا دا مدینی دا انصار سرا مینہ دا دا ایمان انتہا دا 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 ایمان علامدہ او آیت النفاق بغض الانصار دا مدینی دا انصار سرا بغض دا دا منافقت علامدہ عزیزان و مدینہ منورہ
اقسم کوا چې حضور علیہ الصلات والسلام می پکې حرام نیولے اقسم کوا عزیزانو چې په دې اسمکه باندې می اخای نامدار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد الهجره څومره زمانه تیر کړی دا خو عزیزانو د پیغمبر علیہ الصلات والسلام د اوخ کو اچیدو د پاره الله پاک داس ګلان او روزل داس صحابه او روزل چې د پیغمبر علیہ الصلات والسلام لاسونه شو د نبی علیہ الصلات والسلام خپې مبارک شوي او نبی علیہ السلام ته به ویل یا رسول الله دا هر څه دستانه صدقه شه دا هر څه دستانه لوګې شه د یو جنا د مدینې منورې یو عاشق عبدالرحمن بابا وی یا رسول الله زبر درته یوازې بستما او کدا ټول جهان درته لوګې کم د مدینې انصار می نبی ته فرمایل اے دا الله حبیبا نن به یوازې کافی وو لیکن په یوازې باندې کفایت ونکړو دا هغه خلقو چې پیغمبر علیہ السلام یوې غزا لذی یوې غزا ته می نبی علیہ السلام روان دی یوې زنانه او ماشوم بچی هغې کې نیولې ورته یې راوړو ورته وی یا رسول الله اوخه ودروه دا بچی والا حضور می ورته وفرمایل اے د مدینې منورې د ځمکې اوسیدونکې کی مومنی ز جنگ تروانی ما ز جہاد تروانی ما تما تما شمرا کے ز پدی باندی سوک ما اغور تا بستر گو باندی ڈکا ڈکا شلا ورتو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ زما مور او پلار تا نہ قربان شاہ ز چامن دو زامن لاڑل میدانی جنگ تا د چا خاوندان لاړ میدان جنگ تا یو زنانه برا پاسی کی زما خاون شهید دے زد شهید خزایما پلار برا پاسی کی وی بزد شهید پلاری ما یا رسول اللہ زمدہ فخر کول غوالا ما چیز پورز دا قیمت باندرا پاسم اور رب العالمین تا اوے مچی اللہ زما یو بچو شیرخوار بچو می جناب رسول اللہ تمی ورکلو چی یا رسول اللہ کل چی پتا باندی گزار کیگی نو یا رسول اللہ زما دا بچے و توڑان دی کا غشے با زما بچی باندی اولگی گی ستا بدن بتی نہ بچی زما با بچے شہید شی یا رسول اللہ زب پورز دا قیمت باندی بدی باندی فخر کوما دا سے خلق بے تیار شو نو نئی دا جہان پرواس آت لی دا نئی دا مال پرواس آت لی دا کد صدقو خبر حیران شی نو آغا سزان تباب دے اللہ رب العالمین دے زمنگو دستا سے دا ٹولو غٹ او وارو گناہو نا معاف کی عزیزانو رمضان را روان دے رمضان دا پارا مقدماتی خبری درے کم بس انشاءاللہ بیا اگد بیان نکم رمضان المبارک پدی اخیری جمعہ باندے جناب رسول اللہ مبارک اعلانو کو صحابو تا چھے اے صحابو دا سے میش را روان دا تو پدی میش کی مبزان پر رب کو نبخلو نبیا دبخنے اس فکر مکوئی عزیزانو دا دبخنے میش را روان دا چپا اللہ بانی زان او بخو نبی علیہ الصلات والسلام او فرمائل دا منافق دری علامی دی یو علام دا الہ چدی پا عبادت باندی سوی خپیمانوی صحابت تپوس کی یا رسول اللہ پا عبادت پا سرے سنگ خپیمانوی وی آو دا با آغا سرےوی چی عبادتو کی او بل سری تے پا جنگ کی ورولان دی کی چی منا کرو جمعی نوی ندا سر با می دی مات کرے وی او یارا خودی روجی دم را تنگ کرے ما نو اللہ پا دی سخ ناراض کی گی او وی دا دا منافق علام دا چی دا وجی دی روجی تنگ کرے ما عزیزانو دین بزان ساتو دا مقدماتی خبری دی زان بز دین ساتو چی منگا و تاسی جگڑا و نکو دا گورے سخا خبرہ ندا یارا بز زما بیماری دا و زما بر پیشر دے دین معلومی کی دا چی دا اللہ پا قہر دی زان گرفتار کرے دے ستا بلو یا بیماری وی ستا بلو یا غصہ وی تا تخواہ را ملاوی گی پکے در تا ملاوی گی ہوا در تا ملاوی گی تا بانی پابندی نشتا دا پیغمبر صحابہ دا بدر پا میدان کی تورا ورسر دا او پا سخت گرمی کی دا کافر مقابلہ کی واللسم دا رمضان دے خویو صحابی مروجہ ندا ماتا کڑی او دا اینیوی ویلی جیرہ ماتا روجہ گران دا نورونو دا نبی علیہ السلام دا دی خبری نبا یو کلک عظم کوی انشاءاللہ دیزے کی چی پروجہ کی بغسکی گو نا نبغسکی گو طول اوائی
نه بغوسه کیږو لاسونه پورته کوي ان شاء الله د رب العالمین نه امداد غواړو چې خدایه مونږ د غوسې نه وساتې یا الله مونږ د قهر نه وساتې خدایه رمضان دې تلاوت توفیق راکی یا الله د ذکر توفیق راکی خدایه مال مو قبول کی خدایه ځان مو قبول کی خدایه وخت مو قبول کی یا الله دا ورځ مبارک را روانی دی ستا محبوب ویلو چې په دې کې څوک نه بخلې شو نو هغه بیا نه بخلې کیږي خدایه مونږ او بخې یا الله مونږ د بخلې کارونه را مخې ته کی او یا الله د غضب د کارونه مو اوساتې نو ورونو ان شاء الله کم مرګري چې رمضان نه بغیر ترجمه تراتل اخو اخو الحمدللہ دا قرآن کریم ختم شروع کرے او خدای دې سره زموږ دا ثوابونه نصیب کی اوس رمضان راغی ان شاء الله سری سبانه به تاسو د خیره چې کم مشران سپنګيري نوجوانان دکان ته نه ځي زمیداری نه کوي خیر زمیداری تم ټیم ور کوي خورس کی کم از کم یو دو ګنټه دا الله کتاب ته ور کوي ان شاء الله دا وعده وکي ان شاء الله چې دا رمضان دا شل ورځ ان شاء الله یا یویش یا سو ورځ به ان شاء الله د ترجمه چې مونږ کوم ترجمه کو ان شاء الله دې ته وزان را رسو ګوره په داسې مینه راځي چې دا جمعه په اعمالو باندې آبادی پس باندې آبادی په اعمالو باندې آبادی چې دغه ترجمه روانه پینځه کسان زی پینځه راځي لسبوزی لسرار نووزی نو دا جمعه تم الله ته خخکاریږي او دې حلقه کې به الله برکتونه واچي نو ان شاء الله کم مرګري چې هغوی ترجمې ته د رمضان د ورځو د پاره ځان تیاری هغوی لاسونه پورته کړي ان شاء الله داسې کم مرګري الله مو خوشحاله کا خو په مینه باندې راځي ښه اے ګورې تاسو یو خبره کوم نن زه یو ورور سره مې را روانم په لار مې یو خبره وکړه موږ په لار روانو یو مرګري بخبل صدار ریکارډ لګولې یا موبایل کې یا په ګاډي کې بس کې وو هغه تیز اواز پرې خو ده ما ته مې ورور وای چیرا موري سے پدی باندې مون خورا تیر سو گناګاری کو بکنا ورز مون ډیر خستر اب دے تم را خستر اب مو دے گنا باندې را تیر شو وګور دی موري دا ستر کو دی کولی دلا خورا تیر شو ستا اراده نه وا ستا عمل نامه کې الله گنا نه لیکي سبا او فلا را روان وی جامعه محمدیه زنګلی نهر کوهاټ روډ باندې زمون دا مدرسه اولی دلا فورن دی ویل چې یا الله دا سی پیسې دې را کړې وې خدایا چې جامعه محمدیه په شان دې یو مدرسه جوړه کړې وې قیامت کې بسې به تر آلی هو به ولاړې داسي الله به درته وایي چې ستا دلته یو مکان دی او د هغې په اجر مې د الله جنت درکو دې به وایي چې خدایا کوم مکان دی وایي تا یو مدرسه جوړه کړې وه کوم ځای کې مدرسه ما جوړه کړې وه ته په لار روان وې او تا ویلي چې خدایا که د جامعه محمدیه د جوړې دومره مال دې راکړو خدایا زما دا قصد او اراده ده خدایا زه پس مکه باندې داسې مدرسه جوړوم نو یا الله ما خو نه دا جوړه کړې ستا شوینا مې کړې وه الله ونه دا زما خزانه دي ما د مکمل مدرسې د جوړولو ثواب مې درته لیکلی دی او ګورئ ګناه مو وکتله خو اراده دې نه وه سندره لوبه دې واورېده خو اراده دې نه وه خدای دې پینې دې سي ګورئ او د نیک عمل صرف اراده دې وکړه نو الله درته پې نیکۍ درکوي لس نیکۍ درکوي دې وجنه دې الله زمونږ استاد دې ټولو دا مو اراده ده چې ان شاء الله د دین کار وکاو ټولو وای ان شاء الله د دین کار وکاو د دین په هر شعبه کې به ان شاء الله د دین خبر اورو د دین کار وکاو د قران خدمت وکاو مجاهدینو سره به تعاون کوو علماو سره به تعاون کوو اهل دعوت والا سره به تعاون کوو هر چا سره مو چې د الله په لار کې خدای قبلې ان شاء الله مونږ ورته تیار یو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين درود شریف اللهم صل وسلم على النبي الامين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ورونو په اخلاص دعا وکي بیا با زمنګ استاد په جون کې د رمضان نه بعد بیا جمعوي یا بنوي یا به رمضان ته رسو یا به نه رسو خدا زمنګ د کال اخیری جمعه وا رب العالمین د دې جمعې د ورځې نه وړاندې الله چې زمنګ نه څومره ګناهونه شوي الله تا ته معلوم دی خدایا که مونږ هر څومره وو چې مونږ نه دی کړی مونږ نه دی کړی خو الله تا ته په علم دی خدایا مونږ به غیبت کړی الله مونږ به دروغ ویلی مونږ به پردې مال خوړلې الله مونږ به سترګو غلطه ګنا کړی زمونږ لاسونه به غلطه ګنا کړی الله زمونږ خپو به غلطه ګنا کړی یا الله یا رب
یا ارحم الراحمین اللہ زمان پہ گناہونو باندی اللہ دعفی قلم راکا گی یا اللہ زمان گناہونا معاف کی یا اللہ زمان گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا مشرانو گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا والدینو گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا بیبیانو گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا بچو گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا مقتدیانو گناہونا معاف کی یا اللہ زمان دا مدرسی دا اراکینو گناہونا معاف کی یا اللہ دا امت مسلمہ گناہونا معاف کی یا اللہ دا غٹو وڑو گناہونا معاف کی یا اللہ طول امت دا رسول اللہ بخی اللہ طول امت دا رسول اللہ بخی یا اللہ طول امت دا رسول اللہ بخی یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ امت تا ہدایت نصیب کی یا اللہ دی ملک امن و امان راولے خدای ساری دنیا کے مسلمانان پخپلو کی سر یو کی یا اللہ اتفاق و اتحاد نصیب کی اللہ دی شریران دی شر نموساتے اللہ دی شریران دی شر نموساتے اللہ دی مفسدان دی فساد نموساتے یا اللہ رمضان ربان خیر و عافیت سر تیر کی اللہ پا عبادت کی ربان تیر کی یا اللہ دی مدرسی چی سمر عراقین دی سمر معاونین دی مدرسی سر تعاون کرے ہر قسم کرے یا اللہ دی ٹولو تا سرز منگا دے دارین خوشحالی ورنصیب کی یا اللہ دے حرمین و شریفین و دتلو اسباب برابر کی یا اللہ بار بار محرمین و تبوت لے کی اللہ دے حرمین و معظم از مکہ باندی مو اللہ زانت جڑا نصیب کی اللہ زانتم جڑا نصیب کی یا اللہ دستا کور دے جسم رکھا لکھ راغلی اللہ دے ٹولو گناہونا معاف کی یا اللہ من ٹول مجرمانیو اللہ جرمونا معاف کی اللہ جرمونا معاف کی اللہ گناہونا معاف کی یا رب یا رب کل جد قیمت ورس رازی خدا اتبا من ادرے زانتا پلار بموی مور بموی خزا بموی اللہ مقتدین بموی اللہ یا اللہ پاکی ورز من پردہ ساتی اللہ زمان پردہ ساتی اللہ زمان پردہ ساتی اللہ دا مدرسہ چی چا وقف کرے دا چا عبادہ کرے دا او سو کی قیمت پوری عبادی یا اللہ ٹولو تا من تا خدا اخپل رزارہ نصیب کی یا اللہ دے مدرسی اللہ چار چا پیر گوان خدا سرد دی حاضر جمعی سرد منگ دی غائبین دوستانو اللہ پا سب دی اولیاء و کشمار کی یا اللہ منگ ٹورو تا خدا دی دین پا شعبو کی دی وقتی رول توفیق را نصیب کی اللہ دی دین دی پارم مال قبول کی اللہ پا خپل لارکم زان قبول کی اللہ پا خپل لارکم اولاد قبول کی مقتدیان و دوستان مقبول کی اللہ زمان دی ٹولو پا آخر وقت دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.